یو سړي له پرنجی ورشي او دی ووایي الحمدلله رب العالمین علی کل حال. د لایف ټایم د پوره زندګۍ د ده سره دوه پیکیجونه درته میلاو شي. یو پیکیج دا دی د ده به په زندګۍ کې په جامه باندې درد نه راځي، جامو غاښونو باندې. دویم دا دی چې به ده به په پوره زندګۍ کې د ده په غوږونو به درد نه راځي. هلکه په پرنجي کې ووایه الحمدلله رب العالمین علی کل حال. لایف ټایم دوه پیکیجونه د پوره زندګۍ. او امام شامی رحمت الله علیه راغستی دی شوس لوس علوس د اینې بیماری، د ګردو بیماری، د تریخي بیماری، د زړه د دې بیمارو نه به الله د حفاظت وکړي.